قرآن په خوب باندې خلکو ته مزدوری اغسته پیسې اغسته روا دي او کنه دی مسئله کې اختلاف ته د علماو خو جمهور اهل علم دا وایي یعنی د امت اکثر علماو تحقیقي قولم دا دی چې په قرآن بل ته په قرآن زده کولو باندې اجرت او مزدوری اغسته روا دي هذا الإمامتي مثلاً هذا الإمامتي مثلاً زان لا إمام موزن دلته موږ د څه د تعلیم خبره کو یو سړی د قرآن تعلیم بل چاته ورکي دې په دې مزدوري اغستی شي دې باره کې صحیح حدیثونه لکه عبد الله بن عباس رضی الله عنهما روایت ته په صحیح بخاري کې دی ان احق ما اخذتم عليه اجرا كتاب الله چې تاسو په صحیح مزدوري والی نو پای کې تاسو ډیر حقدار د دغه هجر الله په کتاب والی یعنی د الله په کتاب په خوب باندې او صحیحینو کې هغه حدیث دی چې رسول صلی الله علیه وسلم دغه یو زنانه نکاح دغه غریب صحابي سره په څه باندې تړلې وه چې دی به ورته د قرآن څه برخه ښایي ښه نو جمهور علما دغه فتوا ده او دا تحقیقي فتوا ده چې صرف قرآن نه یعنی دین سره چې کوم علوم تعلق ساتي د دې خوه بل چاته په دې باندې مزدوري اغسته داسې دي روان دي خصوصا چې دا د دې رزق مصدري رزق مصدر څه مطلب دی یعنی دې دې ته فارغه دی دې ته ځان فارغه کړی لکه دا بس یاره نو دا اوس دې وګوره قرآن ښیو علم خلکو ته ښیو په هغې پیسې ګوره دی علیم تا دی قاری تا دی شیخ تا دا اسمان نصب ریز خون را اولیگی چی دی با دا سحر نه دا ماخام پوری دی تا فارغی چی دی امت تا با علم خی او دی خلکو تا با دین خی قرآن بخی حدیث بخی او بیا با دی دکشان ناسی تا دا سحر پا طور تیاره زد شپی پا طور تیاره راز روزانا او دا شوڑی جمع کهو دا پیسوس تا ضرورتون دیر دی نو دی سبا کهی کنه دیس خونه کیگی که سر دیرون دیندار شي چې اسمان نو ته الله رزق راواچي پیغمبر صلی الله علیه وسلم له الله د اسمان نه رزق نه را لېږلی چې اسمان کې دروازه کولی شي او رزق راولېږلی که ډېروم سړی دیندار شي یو سړی ځان دې ته فارغه کړی دی نو چې فارغه کړی دی او ته پی دام بند کې نو بیا خو دی دغه کار پرېږدي د دین د خو ځکه چې هلته خو هغه خېټه به هم ساتي بچی به ساتي نو چې دې دا کار پرېږدي نو ته څوک د کوم ځای نه را پیدا کوي چې تا ته دین وښایي هر څه لاړو فارغه شو ختم شو ځکه چې هلته موږ دا وایو چې وروره په دې روپۍ اغسته څه دي حرام دي په خپله موږ د خپل طرف نه مرستې کولو ته تیار نه یو ځکه چې هلته زموږ ضرورتونه ډېر دي زموږ خېټې نه ډکي هغه به لازم هم دا کار پرېږدي ځکه چې هغه به وي چې صحیح ده ما کوو ولې ته زما هم ضرورتونه دي نو هغه ځای د استاذ د معلم هغه خالي پاتې شو اوس که داسې چېرته یو عالم دې را پیدا کړو چې هغه خانداني سم مالدار یي او د سره ضرورت یې نه یو خپلې فکټریانې یو خپلې ځمکې او جایدادونه یې دغه کېدی شي نور څه ووایم دغه کېدی شي داسې به ته څومره را پیدا کړې او کوم ځای کې به را پیدا کړي چې هغه خانداني سم مالدار یي او هغه ته له دغه شان تا ته ناسي او لله فی الله د تخی نو په دې باندې مزدوري اغسته اجرت اغسته څه دي روا دي او ځکه ګوره حنفي مذهب ده وسني علما چې کوم دي هغوی هم دا فتوا ورکوي اگر که پوخانو به دا فتوا ورکول په دې پیسې اغسته ناروا دي هغوی هم دا فتوا ورکوي ځکه چې دې ته ضرورت دی د دې نه بغیر کار نه کیږي خو دې سره د یو مسله یاده کوي دله دا مزدوري اغسته د خلکو نه یا اجرت اغسته د خلکو نه په هغه وخت کې روا دي چې کله یو اداره نه یي چې دله د حق ورکړي او که یو اداره یي بیا به دې نالي لکه مثال کې یو استاذ دی یو عالم دی اگر حکومت یا یو خیری اداره ده پرایویټ اداره ده هغه وی دله تنخواه ور مقرر کړی دی تاله به مونږ مثال کې لس زره روپۍ درکوو شل زره روپۍ درکوو چې سوی
تبا د دې ټیم نه دې ټیم پوری دلته خلکو ته داخه دې په دې په سره خلکو نه پیسې لري د دې نه روا کار کوي ځکه چې تا غوته مقرر کړې په دې شرط تاله د ستا په مقابل ستا د کار په مقابل کې تاله پیسې درکوي إلا ذاك اللي دغه ټیم نه علاوه دی بل سکار کې غو جدا مسله موږ دغه مسله نه بیان یعنی ما دانی دی ویلی چې سهار نه ما خام پر بس دی پابند شو پابند دي سب د کم وخت دی د کمی چې اتفاق شوی دی او زه به دا ما کیدی شي باز ملګری خپم چې موږ دا باز مسلمانان ځان ته به مولیان هم وایي ځان ته به دیندار هم وایي دوی د جنسیتو کې دوی د عوامو نه زیات خفه کیږي موږ ته نصیحت وکړو نصیحت باندې خوشحالی ده پکار دی کیونکه سړی ما ته نصیحت کې کنه ما ته زه سره خوشحالیږم ځکه چې دی دا سړی زه خپل خیر خوا اینم په ما خفه کیږي خو ذکر راته وي زه چې دلته تاسو سره ناست یم زما تاسو سره څه دنیاوي رشتې شتې څه پیسې د نالم مزدوري د نالم نه ودلته چې ناست یم په تاسو خفه کیږي تا ته دا وایم دا کار کوو دا ښه کار دی دا کار مه کوو دا غلط کار دی په دې به ته خفه کیږي او دې به ته خوشحالیږي خفه کیږي به خوشحالیږي چې یو سړی په دومره مصروفه دنیا کې نن سبا ډېر مصروفه وخت دی ګورې او دا بچی او دا ښځې او دا خېټې وایي ستاسو نږدې زما هم ده زما خېټه ده بچی مې دي ښځې مې دي زما هم ضرورت دی دنیا ته زما هم غم خادي ده ملګري په دې هر څه کې چې وخت سړی وباسي او تا سره ناسي خو ستا خیر خواه دی د خیر خوا سړي به شکریا ادا کوي نو دا بعض ملګري خفه شي نن سبا د بعضو قاریانو او مولیانو د دین نه مکمل تجارت جوړ کړی دی مکمل تجارت لکه اوس ګوره لکه یو علاقه کې مدرسه شتي مدرسه شتي یونیورسټي شتي جامعه شتي که هر څه ورته نوم ته وایي که دین خو د ستا مقصد دی هلته ورشه استاد شه هغوی به دله محدود تنخواه درکوي او دین ښایه خلکو ته عامو ټیمونو کې ته نور سم کولی شي دوی څه خدمت کیدی شي الله دین که نه نشي کیدی که مقصد د الله دین خدمت نه اوس غټه مقابله به دا روانوي چې څنګه زه فارغه شوم یعنی اوس فارغه شوم نوی نوی زه به ځان له مدرسه کولاو یو مدرسه دلته ده پوری روډ باندې بله ده لګ هغه جلال شي دلته بره ده بیا چې لږ دیسې کته لاړ شي هلته بره او بیا یو سړی ما ته چې ته خفه کیږي که څه په ډېرو مدرسو باندې نه په دې مسلمان خفه کیږي خو زه تا ته دا وایم چې په هره مدرسه کې درې څلور کسان ناست دي ته څه کې ته دا یو کوه د دین خدمت کوه که نه پوینټ آی کې دا دی نقطه اهمه که چېرته دی راغی او په دې اداره کې استاد شو نو دلته قصه ټوله محدوده ده ستا محدود تنخواه او دلته به دی خپله ازادي ده ته ټوله میلاو ده نو چې دی څه کوي کولی شي او داسې له ما نه خفه شي زه د هغوی نه معذرت کوم خو دا حقیقت دی دسې به کشتي کې نشتي یعنی ما ډېر شي کسان ولیدو والله زه بعض کسان پیژنم شخصي د قرآن صحیح نشي ویلی قرآن او ما سره میلو شو پکې بعض ما ته ووي شیخ صاحب دواګانې کوه او بس الله مونږ کامیاب کړي ما څه ته دې اراده لري چې الله دې کامیاب کړي بس یو دغم روان کړی دی بلډینګ نو ته څه ضرورت دی ستا خوا کې خو څو میټره کې ځای شتي نه لاړ شه هغه ځای آباد کا هغوی سره استاد شه هغوی سره دین خایا خلکو نه زه دا نه یم چې ټول ګوره په هر چا بدګماني نه کوو بعض ځایونو کې ضرورت دی بعض ځایونو کې څه دی ضرورت دی خو بعضو ځایونو کې محض تجارت دی محض تجارت نو راخوا څه نشتي تجارت دی ځکه چې بلډینګ ودرېږي که به ځان له کور جوړی ودرې کمرې او بیا چې دی وروسته څه ځي څه راځي څوک دې تپوس کولی شي یو الله ته پته یو الله نه بعد بیا دته پته نو ځکه د الله نه یره په کار ده د الله په نوم د پیسې اخیستنې ډېر ګران کار دی خو په تری شي چې د بعضو ته دا کار به څنګه سان شوی د الله په نوم یعنی زه د الله نوم ته لرې که ته
ستا په نوم چې زه یو روپۍ وهم که نه، نو خوب به ماله را نه شي. زه به په دې کټ کې اوړم راوړم چې یاره الله ما نه تپوس کوي چې دا یو روپۍ خو تا ده په نوم اخیستې وای، نو چې بیا په کې د الله نوم استعمال کړي او بیا د خلکو نه مالونه والي او هغه په هغه ځي کې ونه لګي چې کوم څه دپاره خلکو ورکړي چې دې سړي به قیامت پورې څه حال کړي. د دې نه ښه دا دی چې سوال د ځان دپاره وکړي، ښه دا نه ده؟ ضروره ما سره مرسته وکړه، خو د الله نوم خو مه استعمالوه چې د الله نوم استعمال کړي. دلته یو کس زما خوا ته راغلی و، هغه باندې څه کیس و ډېر غټ او سعودي پې کیس کړی. ما ته وایي چې بس سعودي را سره ظلم کړی دی او په ما پسې حکومت کمپیوټر بند کړی دی، هر څه بند کړی دی، بس ظلم یې کړی، بس زیات یې کړی، بس ما ورسره سره شړپوره شړپو ما الله دې خیر کړی. بیا ما وروسته معلومات وکړو چې دا څه د سره دې سعودي ظلم کړی دی. نو هغه چې ما معلومات وکړو نو دې یو سعودي ته ویلي چې هغه چې ته مالداره سعودی و چې یاره زمونږ قرآنونو ته ضرورت دی. نو هغه سعودي والا یعنی په سوونو قرآنونو نه، په زرګاو قرآنونه منظور کړي دي، کنټینر یې پوره ډک کنټینر، او دی ورته ویلي د دې ځینه به دره لېږم هم پاکستان ته کنټینر پوره. او هلته به تقسیم کوه چې بچی تقسیمې زموږ خاصې مطلب وي ثواب ګټل. هغه کنټینر ثابت ده په ملک کې خرڅ کړی دی. دا که سعودي خبر شي جا خبر شي به کیس کړی چې ما خو د الله رضا لپاره کړ. هسې ما سوچ کوو چې دا کم مړ ضمیر دی، په دې پیسو به ته څه وکړي زه، او څومره وخته پورې به وخوري. نو د الله نه یره پکار ده. په مسله پوه شوئ چې یو عالم یو شیخ یو قاري ځان دې ته فارغه کړی نو د هغه دپاره پرې مزدوري اخیسته څه دي روا دي، الا الا چې یو ادارې د ده د یو خاص وخت پورې ذمهواري اخیستې یا د سره عقد کړی، نو په دغه ټیم کې دې د نورو نه پیسې نشي اخیسته. او دلته بعض زمونږ دې خلکو په هر ځای کې کارنامې کړي دي، زمونږ کارنامې هر ځای کې پرتې دي. دلته بعض کسان زه پېژنم زمونږ دې طرفونو د برصغیر چې دي، د پاکستان، افغانستان، انډیا، بنګله دېش، د دغې خلک دي. دلته اکثر د عربو چې کوم د سعودي عرب چې کوم د قرآن دی زده کړې ده مدرسې دي او حلقات دي، د دې دوی پیسې نه اخلي. دا ټول هر څه یې حکومت ورکوي یا چا ذمهواري اخیستې هغه یې کوي. زمونږ هغه پکې څه کوي یعنی په دغه کې داخل دی، استاد دی پکې، د ده تنخواه ملاویږي، د دې وړو چې څه دي دا ټول ذمهواري حکومت یا یو اداره د پرایویټ دی پکې پټ د دې وړو نه خپل پیس ومالي. نو ماشوم ته دا وایي پلار ته له ټلیفون کې یاره چې تنخواګانې منخواګانې ګوره زمونږ نشتی خو یو نیم سل ریاله پیس دي، دو سوه ریاله پیس دي. نو هغه به دې پټ پکې دا مري، د ادارې نه خپله تنخواه مري، او اداره په دې سوچ کې ده چې موږ لله فی الله په دې وړو باندې سبق وایو. دا هغه خلک کوي چې د الله نه یره د زړه نه ختمه شي. الله سبحانه وتعالی دې موږ د دې سې قسمه حالاتو نه او د دې سې کارونو نه لرې وساتي.